نو دے چھے کلے مونگا متاثر شو زخمون را پکی جول شن دوی را پاسا نمک پاشی کئی دے وجہ نا پا دے خبر خو مونگا ٹول متفقیو چھے ٹیکس مونگ نمانو او دسی زکی نمانو چھے ورکو دے مونگا دے ملکان ڈویجن چھے کم معاشی پوزیش حالت تے اگر دے یو رزی نبلی تا زیاد خراب شو لکه دا کورونا چرالن په دې ټوله دنیا متاثر شوه خو ملکن ډیویژن زیات په دې وجه متاثر شو چې زمونږ د خلکو د معیشت زیات درمدار دا په سعودي عرب او په امارات او په بار ملکونو دي هغه خلک چې کم په بار ملکونو کې مزدوري کوي هغه خواران ډیر زیات د مشکلاتو سره وي چې داسې نه چې بغاوت کوو ملک منو خود ورکولې نه شو وسم نکیږي چولې ورکو چې کله داغه جوګه شو بیا په خبره کو دی وای چې مونږه ټیکس نه لو خو صرف دا داغه د سہولت د پاره دفتر مونږه را دفتر هم په حال نه منو دغه چې ټوله ستاسو کوم خبره ده هغه دا کوم تجاوز چې شاره سي ورک دغه تجاوز دي دوهرایي داغه نه کو زو زل به ستاسو ټولو مننه کوم شکریا ده کوم ډیره مهرباني جزاک کوم چیز راځي لکه پیغمبر اسلام به حیثیت حکمران به حیثیت د الله نماینده نو اغم زه واپس په تاسو باندې خرج کوم دی وجینا دا ټیکس هم د دې مقصد د فارې بنیادی طور د مونږ د ملکان ډویژن چې کم معاشی پوزیش حالت ته هغه د یو ورځې نه بلې ته زیات خراب شو لکه دا کورونا چې رااله نو په دې خو ټوله دنیا متاثره شوه خو ملکن ډویژن زیات په دې وجه متاثره شو چې زمونږ د خلکو د معیشت زیات درمدار دا په سعودي عرب او په امارات او په بار ملکونو دي هغه خلک چې کم په بار ملکونو کې مزدوري کوي هغه خواران ډیر زیات د مشکلاتو سره مخامخ د تلو راتلو ته مشکلات دي د فلیټو سره مشکلات دي د کاروبار ورته دي نو دې حکومت له پکارو چې په دې وخت کې د ملکن ډویژن لا څه ګرانټ ورکړي دا خبره مونږ په هغه وخت کې هم کړې و چې کله زلزله رااله سیلاب راغی کله دلته اپریشن وشو چې دا ډویژن د مدد محتاج دی دې سره مزید امداد وکړي نو دا چې کله مونږه متاثر شو زخمونه را پکې جوړ شین دوی را باندې پاسه نمک پاشی کوي دی وجینا په دې خبره خو مونږه ټول متفق یو چې ټیکس مونږ نه منو او دسی زکه نه منو چې ورکولې نه شو څنګه اشاره سیبوي چې داسې نه چې بغاوت کوو ملک منو خود ورکولې نه شو وسم نکیږي چولې ورکو چې کله داغه جوګه شو بیا په خبره کو دی وای چې مونږه ټیکس نه لو خو صرف دا داغه د سہولت لپاره د خبره ده هغه دا کوم تجارت اشاره سره دی دوه راي داغه نه کولې ولې بس تاسو ټول